السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسو کته شي؟ ما شاء الله الحمد لله. دا ما هم منزوشو دا خير سرا. تاسو کته شي؟ ولاړی مسجد نبوي حرم شریف روزه مبارک سره ولاړی. کته شي؟ بابي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه سره ولاړی. ما شاء الله سبحان الله. دا جدا ما هم منځو شو د خیر سره او ماشاءالله تاسو کته شي؟ اجیان روان دي روزه مبارک ته سلام لپاره. ما الله شي تاسو سره وړو کې اون تکلیف شریکو. ماشاءالله ډیر مزیدار. تاسو کته شي؟ دی بل اجیان روان دي ماشاءالله سلام ته روان دي د خیر سره. ما شاء الله سبحان الله. جی دا باب السلام گیٹ نمبر 1. جی دا غره سلام زید تاسو کته شي؟ سیفٹی نه لګی دی. ما شاء الله سبحان الله.